نه پوهېږي زما په دې خبره باندې. دې حدیث مبارک ته ګورئ، دا درته بیا د سره ذکر کوم. کم انسان چې په منځ کې سستی کوي، نبی علیہ الصلات والسلام فرمائی اللہ تبارک و تعالی به 15 قسم عذابونه دته په دنیا کې ورکي. سو قسم عذابونه 15 قسمونه، دا حدیث یاد ساتي. یو نبی علیہ الصلات والسلام فرمایلی دي تنزع البرکه من عمره، الله تبارک و تعالی به د عمر نه برکت لري کی. اغه در تما وضاحت وکو چې د عمر نه د برکت لرکې دوه مطلب داده، چې سل کال عمر به تیر کړی خو چرته د خیر کار به نه وکړي چې خلک یاد کړي. د ته په خپل پته نه لګیدل چې ما د عمر تیر پس کې کو ما سو کړو، پته ولګید چې د عمر کې برکت نه. او ما درته چې بعضی انسان بداسي چې په دیرشم کال به د دنیا نه تلوي مړ بوي، په سلویختم کال به مړ وي، خو هغه به د ځان نه وروسته دومره لوی کار فریخی وي چې هغه به څوک په سل کاله کې ونه کړي، سل کاله کې ونه کړي. دومره د دین غټې غټې کارنامې به هغه کړي. نو پوه شه چې د دې انسان په عمر کې سو برکت و، د دې انسان په عمر کې برکت و چې په دیرش سلویخت کاله کې دومره غټ غټ کارونه وکړو. او دویم نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي جو ثانیتو تم حاسیم الصالحین من وجهه، نبی علیہ الصلات والسلام فرمائی و دویم عذاب په دنیا کې بلماز سړی د پاره داده چې الله تبارک و تعالی به د مخ نه د نیکانو خلقو نخ ورانک، په مخ کې به برکت نوي، په مخ کې به نور نوي، درنګ به تک سپین وي خو مخ به بی برکت، چاته بخوان نو ورکی، چاته بخوانو نو ورکی. او کم سړی چې د مونږ پابندی کوي کنه، تد دې په دې مخ کې به یو قدرتی نور فروت وي، یو قدرتی حسن فروت وي. سو کدا غواړي چې زه خيسته شوي نو دې د مونږ پابندی شروع کی، خاص کر د سار د مانزو. سو چې دا غواړي کنه چې زه خپل ښکار شوي خلکو خو خولې په دې مخ کې مې حسن رااله، نو دې د مونږ پابندی شروع کی. او درم نبی علیہ الصلات والسلام فرمای و الثالثه كل عمل يعمله لا يأجره الله عليه، کم نیک عمل چې دې کوي الله تبارک وتعالى به وته پاغي باندې س اجر نور کوي. کم نیک عمل چې دا انسان کوي ته پاغي باندې اس اجر نه ملاويږي. ولی حدیث مبارک کې راځي کم انسان چې منز نه کوي الله تبارک وتعالى د یو عمل نه قبلوي، الله تبارک وتعالى د یو عمل نه قبلوي. نو چې کله دې مونږ نه کوي نو دې نور ډیر نیک کارونه کوي، الله تبارک وتعالى ورله پغی باندې بدلا نه ورکوي. او ور رابعه سلورم عذاب بالماز سړی ته چې په دنیا کې میلاویږي، نبی علیہ الصلات والسلام فرمای لا يرفع له دعاء الى السماء، تدب دعا اسمان ته پورته نشي. ډېر خلک وایي کنه مولانا صاحب زه ډېرې دعاګانې غواړم خو الله تبارک و تعالی راله نه راکوي، نو چې کوم شی غواړم هغه راله الله نه راکوي، نو دعا مې نه قبلېږي. نو اول دې وګوري چې دی د مونځ پابند دی او که نه دی. کم انسان چې په مونځ کې سستی کوي پرېدي نه غواړي، پرېدي نه، په مونځ کې سستی کوي سستی، الله تبارک و تعالی د هغه انسان دعاګانې نه قبلوي. دی به دعا غواړي خو الله وایي ځی نه قبلو ما. او پنځم عذاب بلماز سړی ته چې په دنیا کې میلاویږي، نبی علیہ الصلات والسلام فرمایي والخامسۃ ليس له حق فی دعاء الصالحین، بلماز سړی چې دی کنه د د نیکانو خلکو په دعاګانو کې حصہ نوي، نیکانو خلکو په دعا کې د حصہ نوي. دا نیکان خلک چې لاس پورته کی کنه او دې دعا غواړي و یا الله څومره مسلمانان چې دي په زړه کې چې څه شرعي حاجات یې هغه ورله ته پوره کا، داسې دعا غواړي کنه غواړي. الله تمام مسلمانان وبخه، داسې دعا غواړي کنه غواړي. خو چې کوم سړی بلمازه دی کنه ته دغه نیک سړی په دعا کې د ده حصه نشته، هغه وایي الله تمام مسلمانان وبخه، دا بلمازه سړی په هغه کې داخل نه دی. اغه وی الله د تمام مسلمانانو د زړه حاجات فرکا، دا بل ماز سړی په دې دعا کې داخل مړه. دا څومره بدبخت دي، مونږ خو وای زمونږ دا غر کې کشته چې روان دي، نو دا د دغه نیکانو خلکو په دعاګانو سره روان دي. تا خو چرته یو الله ولی لاس اوچت کې مونږ ته فتح نه، اغه لاس اوچت کې وی الله تمام مسلمانانو بخا، مونږ وای زمونږ مسلمانانو مونږ پکې رالو.
او الله د تمام مسلمانانو د زړونو شرعي حاجات پوره کا. مونږ وایو الله مونږ پکې مرالو کو مونږ پیژنې کو نه پیژنې، خو هغه مسلمان یادی او زه پکې یم. داسې ده که نه ده؟ خو بېلمازه سړی وي نو دی د دغې نیک سړی په دعا کې داخل ګورې نه دی، نه خپل دعا قبلېږي او نه چې ده د پاره څوک دعا غواړي نه هغه قبلېږي. نو ډېر کله ته خلک راشي نیکانو خلکو خواله وایي شیخ صاحب مولانا صاحب مفتي صاحب ما د پاره دعا وکړه، هلکه په خپله مونځ کوې که نه کوې؟ مونځ کوې که نه کوې؟ خو مونځ نه کوې نو ګوره د دې شیخ صاحب مفتي صاحب د دې پیر صاحب دعا ستا په حق کې نه قبلېږي خو مونځ نه کوې. ہاں منس کو بیا نیکانو خلق دعا کی بدی سوی حصہ وی. نو دا آغا فنزو عذابو ندی چی بیلماز سڑی تا اللہ تبارک و تعالی فا دنیا کی ورکوی. اللہ دیتی زمان حفاظتو کی.